محترم مسلمانان ورونو د حفاظت یو ډیره قیمتي او ډیره مجربه نسخه ده. که چیرې دغه وظیفې دغه نسخه موږ پابندي وساتو نو انشاءالله الله پاک به زموږ د ځان هم حفاظت کوي او زموږ د مال، زموږ د اولاد، زموږ د کور، زموږ د سواری، زموږ د هر څه حفاظت به کیږي. ډیره بهترینه او ډیره مجربه نسخه ده، ډیره مجربه او ډیره بهترینه وظیفه ده. دوستانو، حدیث پاک راځي چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له صدقې مال راتلی، کجورې به هم پکښې وې، نور مالونه به هم پکښې و. د بخاري شریف روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله دا مال رالی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو هریره رضی الله تعالی عنه د دغه مال نگران مقرره کوي، د دې د شپې ته حفاظت کوه. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د دې حفاظت کوي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چونکه بيڅو د شپې غلا غلا وي څه مال وړ، دا بل شپه بیا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ناس ټول خو پر غالي بسو نو بیا غلا غلا وي څه مال وړ. دریم شپه ورته بيدار سو چې اوس به غل کچی رالی نو بیا گرفتار کړي. دریم ورځ چې غل رالی نو داغه بعد ابو هريره رضی الله تعالی عنہ غل گرفتار غل چې ونیوي دغه بعد الوستې قطه هم نه ایله کوم. تا پرون دې مغلا کړې ده، نن دې مغلا پرو وړ مورځ دې مغلا کړې ده، نن مې دا گرفتاره کړې. زه به تا خامخا نبی کریم صلی الله علیه وسلم له حاضروم. چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر تا را فیصله وکړه بیا هم پر هغه باندې موږ عمل کړو. غله ورته ویل ول زه تا ته یو مجربه یو بهترین نسخه درښیم، که چیرې د هغه ته پابندي وساتې ستا د ځان، ستا د مال، ستا د کور، ستا د هر څه حفاظت به الله پاک کوي. که چیرې پر دغه خبره ته مایله کوې، دغه وظیفه پر دغه وظیفه ستا درښیم، پر دا باندې ته مایله کوې، نو به ستا ډېره لویه مهرباني او ستا حفاظت به کیږي. او که چیرې ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ورولې نو زه خاص ته کوم چې ما مور وله زه تا ته وظیفه درښیم، دا ډېره بهترینه وظیفه ده. نو چونکې صحابه چې ډېر حارث او د دین ډېر شوقیان ولو نو هغه معمولي د دین خبره به په اورېدلو باندې هر څه وسره کوه. نو ول راویښه زه دې له کوم. د هغه بعد اغله ورته ویله ول ته چې مخستن بدېږي دغه وظیفه کوه، یعنی آیت کرسی یې واروه. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. دغ وظيفة يعني دغ آيات الكرسي مخصتاً واي نوستا بحفاظت كير استاد مال حفاظت بكير جب استاد مال غلن رازي. نو ابو هريره رضي الله عنه پر دا خبره باني دا غلي لك سهار د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ور حاضر اوسه. ابو هريره رضی الله عنه ور حاضر اوسه. دغه بعد یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دغه د مخستان واقع بیان کړي. مخستان خدا رقم غل مونی وي او دا رقم دار دایره ته وي. نو ویل استاد وزي پدر شیم ته مایل نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ول ویل خو دې ډیر رښتیا خبره خو دا سچ رښتیا خبره ته کړې، لیکن دا سړی دی ډیر غټ دروغجن، دا سړی دی ډیر غټ دروغجن او ویلې دا خبره بالکل د رښتیا وکړه او دا د شیطان. یعنی په دا شپه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چې کوم سړی راغلی وو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دا شیطان و دا راغلی وو، د انسان په شکل کې راغلی وو. نو شیطان په خپل او ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دا غیات کرسی روښول دا دا تی وست نو ستې بیا حفاظت کیر. او چونکه حدیث کوم دا غرازی چې حدیث پاک راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و چې کله انسان د شپې بدی یو یو رایت کرسی وای د خپل ځان حفاظت کیر، چې دوه وارې وای د کور حفاظت کیر، درې وارې چې وای د پرکلی حفاظت کیر. نو زموږ ستې د پاره په کار دادی چې موږ ستې چې کوم اخستان بدی جو ما یاد کرسی درې وارې وای او که په سفر کې رواني روم پر ځمانه یاد کرسی وای چې دکان بندو تعالی ور کول کو دا غبر پر دا کول باندې هم آیت کرسی وای. ان شاء الله زموږ ستې مال به او زموږ ستې وزن ته بیا هیڅ څوک هم نقصان نسر رسول. دا ډیره بهترین او مجربه نسخه د هر مسلمان د لپاره پکار دادی د دې پابندي وساتي.